What is your name? ستاسو نوم څه دی؟ My name is حکمتالله. زما نوم حکمتالله دی. What is this? دا څه دی؟ This is a pen. دا یو قلم دی. What is your job? ستاسو وظیفه څه ده؟ I am a teacher. زه یو ښوونکی یم. نو تاسو دلته وکتو چې ما په دې جملو کې د وټ کلمه استعمال کړه. د وټ مطلب او معنا د پښتو کې څه صحیح ده او د وټ ډیفینیشن مونږ سره دی وټ asks about name, job or thing. وټ مونږ سره پوښتنه کوي د نوم په اړه، د یو شي په اړه او د وظیفې په اړه. نو چې کله تاسو غواړئ چې د چا نه د نوم په اړه پوښتنه وکئ یا هم د یو شي په اړه پوښتنه وکئ او هم د وظیفې په اړه، نو تاسو کولی شئ د وټ کلمې سره یې وکئ. مثال What is your father's name? ستاسو د پلار نوم څه دی؟ What is that? هغه څه دی؟ What is your father's job? ستا د پلار وظیفه څه ده؟ What is there? هلته څه دي؟ What is here? دلته څه دي؟ او داسې نور. نو تاسو کولی شئ چې د وټ کلمه د نوم، د شي او یا هم د وظیفې دپاره استعمال کړئ. مننه. داسې نور ویډیوز دپاره موږ در سره لایک او فالو کړئ. زه ته په انګلیش کې څه وایي؟ زه ته په انګلیش کې وایي I. For example, I am a student. زه یو شاګرد یم. ته ته په انګلیش کې څه وایي؟ ته ته په انګلیش کې وایي you. For example, you are my teacher. ته زما استاد یې. مونږ ته په انګلیش کې څه وایي؟ مونږ ته په انګلیش کې وایي we. For example, we are friends. مونږ ملګري یو. هغه ته په انګلیش کې څه وایي؟ هغه ته په انګلیش کې وایي he. For example, he is a doctor. هغه یو ډاکټر دی. هغه ته په انګلیش کې څه وایي؟ هغه ته په انګلیش کې وایي she. For example, she is my sister. هغه زما خور ده. هغوی ته په انګلیش کې څه وایي؟ هغوی ته په انګلیش کې وایي they. For example, they are teachers. هغوی استادان دي. دا ته په انګلیش کې څه وایي؟ دا ته په انګلیش کې وایي it. For example, it is our class. دا زمونږ صنف دی. مننه. داسې نور ویډیوز لپاره مونږ لایک اینڈ فالو کړئ. دا یو this one هاغه یو that one دلته کښېنه sit here ناست اوسه keep sitting هلته ودرېږه stand there ولاړ اوسه keep standing څه وشوه what happened هیڅ هم نه nothing دلته راشه come here هلته لاړ شه go there ماته زنګ ووهه call me ماته انتظار وکړه wait for me خبرې مه کوه don't talk په آرام سره خبرې کوه talk
slowly. مننه. داسې نور ویډیوز لپاره مونږ در سره لایک او فالو کوئ او د مکمل درسونو لپاره زمونږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب. in, on, under. خوږو دوستانو نن به مونږ او تاسو ځان په in, on او under پویو. صحیح ده؟ نو in معنا ده دننه یا په داخل کې. مثال مارکر د ګیلاس په داخل یا دننه دی. The marker is in the glass. The marker is in the glass. صحیح ده؟ نو in معنا ده په داخل کې. صحیح ده؟ یا دننه. دویم on. on معنا ده د پاسه. مثال مارکر د ګیلاس د پاسه دی. The marker is on the glass. The marker is on the glass. نو د on مطلب دی د پاسه یا بره. صحیح ده انشاءالله. under. under معنا لاندې ښکته. صحیح ده. مثال مارکر د ګیلاس لاندې دی. The marker is under the glass. The marker is under the glass. نو under مطلب لاندې. صحیح ده انشاءالله. د داسې نور ویډیوز لپاره مونږ در سره لایک او فالو کوئ او د مکمل درسونو لپاره زمونږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کوئ. مننه.